السلام علیکم، امید لرم چې ټول به خیر او خاد او آباد به. د یوې بلې ویډیو سره زه موجود یم، نور ولی په نور پردیس یوټیوب چینل باندې، او د ساوت کوریا نه نیغ په نیغه تاسو ته مخاطب یم. د ویډیو جوړولو او د نن د ورکوټې غوندې کې ټاپک دی چې تقریبا زه خو د 15 کالونه په ساوت کوریا کې موجود یم. زموږ د پښتنو خپل تاسو ته یو رواج ښه پته چې لاول خو دوی داسې ماحول کې ایډجسټ کیږي نه، چې کم کې داسې د کله ډوله ماحولي مطلب دا چې زنانه او نارینه پکې سې کوي او ځای پاتې کیږي. زموږ په خپل ملک کې په خپل پښتنو کلچر کې خو دا موږ ته ډېر عجیبه ښکاري، او که تاسو ته ښکاري معلومه چې یو ځای کې یو زنانه پاتې کیږي، یو سړی پاتې کیږي، او یو داسې نور ډېر خلک پاتې کیږي چې هغوی خپل منځ کې سره رشته نه وي، د خور رو رشته نه وي، د ښځې خاوند رشته نه وي، یا داسې بل څه د ترور وي، یا داسې د نږدې رشته نه وي. نو هغې ته چې موږ ګورو نو هغې ته موږ ډېر په عجیبه نظر باندې ګورو، او چې خپله نږدې رشته یې رور خوري یا داسې څه ښځه او خاوند وي، نو موږ وایو چې زه ټیک ده، زموږ داسې څه دغه نه وي، د پروا پې نه وي. خو د خبرې کولو مقصد او مطلب مې دا دی چې زموږ په دې فیکټری کې، زموږ په دې علاقه کې، ساؤتھ کوریا کې زه موجود یم، دلته کې داسې سه ناخوشګواره شان دي کې مواقعیت ما ولیدل چې زه په خپله باندې ډېر سخت حیران شوم. حالانکه چې موږ په ټي وي باندې اورېدل، کتل به مې لیدل، به مې د خلکو نه اورېدل، په فلمونو کې به مې کتل، خو زموږ داسې لایو تجربه نه وه. نم چا سره داسې خبره کړې وه، نم داسې څوک لیدلی وو. د هغې په وجه باندې ما ته خبره ډېره زیاته عجیبه غوندې کې محسوسه شوه. زموږ په دې فیکټری کې، زموږ په دې ایریا کې یوه زنانه ده، او د هغې یو دوه بچي دي، ماشومان دي، او حالانکه چې ناواده کړې ده، یو ولکم دی، او دغه تقریبا زه به ورته صرف دومره یم چې مرګری دی. او ما خو یو ځای پاتې کیږي، یو ځای ریلیشن کې دي، نو ما خو کېدای شي لاول دا ویل چې دا ښځه او خاوند دي، ځکه بچی دي، د پلپاین دي، د پلپاین ملک دي. نو د هغې په وجه موږ دا خو ډېر عجیبه نه محسوسېده. خو چې کله هغه سړي سره ما خبرې وکړلې، تپوس مپوس مې ته وکړو چې آیا ته خو دلته کې پاتې کیږي، خو ستا د واده سونه وخت شو، ستا د ښځې دلته کې دي، بچو سونه عمرونه دي. نو چې کله ما په ډیټیل سره تپوس وکړو، معلومات مې وکړو، نو زموږ په د پښتنو او خاص کر زموږ د خپل ملک پاکستانیانو په ذهن کې دی چې یو سړی دی، دغه ښځه ده، بچی دي، یو ځای پاتې کیږي، لازم ده به ښځه وخاوني. نو دغه ما دغه سوچ باندې د سره خبره وکړه. نو ده ما ته ویل چې نه، ما واده نه دی کړی، او دا زما ښځه نه ده، دا صرف زما ملګری ده، لکه ګرل فرینډ مې ده. او ما چې دا بچی څنګه ستا تا واده نه دی کړی، دا بچی دې څنګه شوي دي؟ بس وایي دا بچی مې دي، او بس تقریبا دا مې ګرل فرینډ ده، د دې نه مې دا بچی دي، خو لا اوس مې واده نه دی کړی، او بیا به تقریبا وروسته ګورم. کېدای شي راتلونکي وخت کې بیا زه واده وکړم، خو ضروري نه ده چې دې ښځې سره واده وکړم. نو ما ورته وایم چې ته دې ښځې سره واده هم نه کې، او بیا ورسره راتلونکي وخت کې بیا ته سوچ کړم دا بچی څنګه راغلی دي. بس وایي زموږ خو دا مسله نشته دی، موږ خو دې سره تعلق دی، بچی مې راوړه ده، د دې ښځې مې بچی راوړه، د دې ښځې مې دا بچی دي، خو ښځه مې نه ده، صرف او صرف ملګری مې ده. کو راتلونکي وخت کې زموږ دې سره تعلقات ښه انډرسټینډنګ راسره برابر شو، ټیک ده، کو نه دا به زه پرېږدم. نو ما چې دا ته پرېږدې بیا وروسته کې، نو ته دې بچو سره بس کې ویل چې دا بچی چې کم دي، دا زما مور په پلپاین کې موجوده ده، دا بچی به زه هغې ته ورکړم او ساتي. نو خبرې خو مې ورته وکړلې، تاسو ته ډوډۍ مو کړې، تاسو مې پوه کړې، خو زه تاسو ته اوس هغه زنانه خیمه او هغه ماشوم درته خیمه چې په کوم ځای کې د هغې ورکوټې غوندې کې بچی دی، او ښځه ده، او هغه سړی دی، هغه سړی دلته کې کار کوي، او ښځه ده، دا زر ته هغه خیمه تاسو راشوي نه چې د هغې تاسو ته معلومات هم وشي. دا ښځه ده، دا ماشوم دی، او د دې ماشوم دی، دا بچی دی ورکوټې، بغیر واده نه دا ماشوم شوی، د ورکوټې ماشوم دی، او د دې ښځه ده. دای مور ده، دغه خاوند رنګ مور ده. نو د ویډیو جوړولو مقصد مې دا دی چې تاسو ته ما دا خودل، او دا زمون کپنی ده چې دې کپنی کې کسان مسان کارم کوي، دغه نیپال والا دی، دغه ویتنام والا دی، او دا زمون رهایش دی. نو ویډیو مې ځکه جوړه کړه چې تاسو ته زه وښیم چې باز زمونږ خلک په ذهن کې دا خبره ده، خاص کر زمونږ سپیشلی زمونږ د پښتنو چې موږ خو چې واده وکړو نو بچی مې، او چې واده ونه کړو نو د هغې نه علاوه موږ پاره نظر ته ډېر په عجیبه نظر باندې ګورو چې څنګه تعلقات وي، څنګه خبرې تري. نو دا چې کوم تاسو ته مو وښودل، دا هم په دې زمونږ سره په دې رهایش کې پاتې کیږي، د دوی خپل ښځه ده، بچی دي،
واده نه دی کړی بغیر د واده نه پاتې کیږي. نو ویډیو مې ځکه جوړه کړه چې ما ته خو دا خبره ډېره عجیبه ښکاره کېده. نو مالک تاسو ته شیر کړم چې تاسو ته څنګه ښکاري. نو ډېر زیاته راته ډېر زیات بدې مخکاره شو چې دوی سره مې دا خبرې کولې. خو بیا مې زه تاسو ته بیا شیر کړم چې په دې دنیا کې داسې خلک هم پاتې کیږي چې نه واده شته دی نه داسې څه مخکې فیوچر کې څه پلیننګ شته دی، خو بس یو ځای پاتې کیږي. نو دا یو ځای پاتې کېدو سره دوی گپ شپ سا شو، د هغې سره یې بچی وشلو. نو نور تاسو په خپله باندې ښه هوښیار یې، زه به تاسو ته نور څه نه یم. خو ویډیو مې ځکه جوړه کړه چې تاسو ما ته تاسو ته ما صرف د ازادۍ چې په یو ملک کې او یو قوم کې او یو ذهنیت کې ازادي که نه نو د ازادۍ دا نقصان دی که دا یې فایده ده. نو ما ته خو یې فایده نه ښکاري، ما ته خو یې سراسر یې نقصان ښکاري. نو که تاسو ته د دې ازادۍ څه فایده ښکاري نو تاسو ما سره کمنټس کې شیر کولی شئ. هغه د ګرځي را ګرځي دا زنانه، دغه یې بچی دی او دغه ښځه ده، ته پوه شوې؟ دلته کې پاتې کیږي او دا یې خاوند دی، دا دې لګیا دی. خاوند نه دی خو مرګری دی، لګیا دی بس دغه ځای کې صفایي کوي، دا ځای ځانه سموي. نو ویډیو مې ستاسو دپاره سپیشل جوړه کړه چې ستاسو خوښه شوه، خوښه نه شوله، انشاءالله که بیا سو بله ویډیو کې نو زه به تاسو سره بیا شیر کړم. د بلې ویډیو پورې زما دا ویډیو لایک کړئ، سبسکرایب کړئ، د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او زما دا چینل لازمی سبسکرایب کړئ. امید لرم چې خوشحاله به یو آباد بئ. السلام علیکم.